ارګه دا شي دا کنه بالکل فلټر وبد ښا دا د بری ناراضي. السلام علیکم مرګر محمد صفانی ما او دا وخت موجود يم په فزاګټ کې سنچ لريغه مخامخ کړی چونکه وبخړه د جبر سنټر د بار نو شي نو وبخړه دا نور کله بالکل تازه صفه وبي دا فزاګټ کوم ویو چې د فزاګټ ډرون نشه کوم ویو خړ دا غد او دا مخامخ شکر دا غنه پارک ته سینه کوشش کوم چې بره د غر سره وخه جمع او په دې زمانه یو ویلاګ جوړ کوم سید زګر دا زیړی زبردست خنن چې ما دا ویډیو کول او کړل دا په بل غرض باندې کول او کړل مقصد مې دا دی چې تاسو د دې فزاګر ته چینه وخیم دا تاسو ګورئ مخامخ دا چینه د خپل یخه وبد سید دلته کم گاڑی چلے کم مطلب راضی کنا پر کلام سے ڈن تزی شام شو شنگل شو سیدا تو تر کون تا گاڑی زی نا وہ پر گاڑی دل تو ودری تو سی تو ودری گی تو تی وومس کی بوتری تیم ڈگی کی زکا چدا وبا پاکسا کو بد فلٹر سی زمین نرلی بالکل فلٹر وبدا او بل دا ډیر زیات یخ د هر نسیوا نو تاسو را شینه خیمه او په خپل وومس کم سیدا او تاسو ته خیمه مون چون ډیر زیات لری روان مو خل دی علاقی پر پیری دروانی کنا نو مون وایو دی خپل سوال دی چنین او بوس سیدا بدی مانی مخلاص کو بیا مخ سفر کو سیدا دا وای په خلاص ځل شروع کړل چې ساګر دا شنه دی چې پورا کار دی چې یا خلک هر کله تاسو کالات دي یا مطلب منم دی چې په لار باندې د سیم په غاړه باندې دی غر سره سیدا تاسو له شادو غانو دا نه سره مګر چې تاسو په دغه باندې دی چې په کوم ډول سره وکړ او څنګه د وګړو ته وښو په کې لري ته وي نه هغه نظر نن تاسو په هغه سره او په دې چې د کوم سکې دی سیدا یو هم د سواد کوم دی علاقې او کله او مجلس دی وخه مخ دا شي دا بالکل فلټر وبد ښه دا د بری ناراضي دا بالکل منرل لکه تا ته مې مګنا چې په دکانونو کې چې کوم منرل واټر پراتی دي کنه پاږي ته پر خرابې ستې خو په دې وبو کې نشري وسې ځکه چې دا قدرتي فلټر دي قدرتي فلټر دي دا مکمل دا په دې بجرانو کې دا غورم دا کمی ګټ چی دا شګې چې په دې کې دا فلټر کې دا غینه پس دروځي نو دا بالکل پاکه ساکه وبدا کم دا بوټي چې یو د دینو خو دا وایي جوړي کنه نو دا پاږي کې مکس کې چې ته پرم دا وبډې رځي ته خي په نسبت د عام وبو نو دا هم د دې علاقې او خپل او مجلس تاسو ته وخه متاسې تر ورسوم چې پر ریکارډ باندې راشي هر خپل دې پر ریکارډ راشي هغه دي خلکو ته ورسي اکسپلور دي شي بهر دنیا ته وخوري نو دا به خپل او د میتاسو خو دا بل ویډیو پر خپل محمد صفان نور اجازه درو الله پامه.